السلام علیکم خوږو شونډانو څنګه یې امید لرم ښه به او د ژوند په موضوع کې به کیمستري سیریز سٹارټ کړو د لیکچر چې پای کې مونږه ډیفرنٹ ټاپکس ویلو ډیټیل سره چې پای کې کیمستري هیستوري وا اپلیکیشن او مسلم پیریډ او ورسره چې کوم دی میډرم سٹارټ کړو چې پای کې مونږه ایلیمنٹ ټاپک ډیټیل سره ویلو وس دویم ټاپک ته مونږ سره په میټر کې چې پای کې مونږ ویلو پیور سبسټانس نو پای کې دویم ټاپک چې کوم دی مونږ سره څه شی دی هغه د مونږ سره کمپاوند نو کمپاوند په هغه لیکچر کې مونږه الریډي لګون ته دا سی ویلو چې هر کمپاوند مونږ څه شي دا مونږ سره کمباین فارم دی د څه شي د دوه اټم یا د دوه نه سوا اټم یو بل سره دغه سي وس کمپاوند وایس تا کمپاوند څنګه جوړیږي او سيزونه چې کوم د کمپاوند مونږ ته بیانې چې دي کې بس څه وی مطلب اټم بس وی یا با اټم به کې سونه وی نو هغه به دغه ان شاء الله ډیټیل سره وایو نو نمبر فرست کمپاوند مو وایو چې دا مو سره کمبینیشن فارم دی د دوه یا دوه نه سوا اټم خو چې کله داسې شي یو بل سره کیمیکلی کمباین شي صحیح شو نو مو وایو چې دا مو سره څه شي دی دا مو سره pure form of matter day या pure form of the substance day जिसे which is formed by the chemical combination of two or more substance چې dva یا دوه سوا substance به یو بل سره کیږي chemically combine کیږي خو دې سره سره مونږ وایو with fixed ratio by mass دا ریشو به چې کوم دی د یو سپیسیفیک کمپاوند لپاره سوي همیشه فکس وي by mass چې دغه مونږ چینج بالکل نه راولو څنګه به چینج راولو نو بیا مونږه اگزامپل وایو چې سپوز مونږ سره څه شی دی واټر یو کمپاوند دی H2O دا مونږ سره کمپاوند دی نو مونږ وایو چې دا مونږ سره جوړ شوی دی د څه شي نه د کیمیکل combination of hydrogen and oxygen نه صحیح شو خو وس بای ماس دا خو دا خبره شو وس بای ماس ریشو خبره څه ده بای ماس ریشو خبره ده چې دلته به ریشو سوي where hydrogen to oxygen ratio is 1 or 2 ratio 1 صحیح شو دا مو سره د اټامیک ریشو شو چې دا مو سره دوه هایدروجن دوه اټم اف هایدروجن او یو اټم اف اکسیجن دا به یو بس ملاویږي نو سبا جوړي واټر به جوړي او که بای ماس ریشو خبره مونږ کو نو بای ماس ریشو مونږ وایو چې د 1 هایدروجن ماس سیکنډ دا 1 دی نو 2 بس شي او مو سره 2 شي او د یو اکسیجن چې کوم مو سره ماس دی نو مو سره سره مو سره 16 دی نو دا بای ماس ریشو همیشه مونږ لا سبا پکار وي د واټر لپاره अब हमेशा फिक्स पकावी कदा मु सर चेंज शो नो मु सर बा द वाटर मॉलिक्यूल या वाटर कंपाउंड वाटर पाती नशी बल्कि दा बा यो बल कंपाउंड चेंज शी लाइक उस मु वायु च द वाटर सरा सरा दे सर मु सो को यो बल ऑक्सीजन 8 को ऑक्सीजन صحیح شو نو دا مو سره جوړ شي دا مو سره جوړ شي H2O2 نو اسکا د دې chemical property and physical property موږ وګورو نو دا به ټوټلی چینج وي د چانه د واټر نه ولي ځکه چې دلته موږ سره دا ریشو څه شولا هغه چینج شولا که ریشو موږ وګورو نو اټامیک ریشو موږ سره څه شولا 2 ریشو 2 شولا او بایماس ریشو کوم وګورو نو موږ سره څه شولا موږ سره 2 ریشو 32 شولا نو مت مین چې موږ سره کمپاوند شو هغه ټوټلی
چینج شو. نو چې کمپاوند چینج شو نو د دې فزیکل اینڈ کیمیکل پراپرټي وسګيږي او مو سره همیشه چینج کیږي. بیا مو وایو چې دا هم سره کیمیکل کمبینیشن شو. صحیح شو چې اچانک جوړ شو د هایدروجن نه او اکسیجن نه، خو د سره مونږ دا وایو چې کله د اکسیجن او هایدروجن د یو بل سره ملاويږي نو کیمیکل کمبینیشن کیږي. صحیح شو، کیمیکل کمبینیشن ریاکشن کیږي. صحیح شو، نو د اکسیجن او هایدروجن دا خپل څه کوي، خپل پراپرټي به لوز کوي. مطلب چې هایدروجن کم پراپرټي دا فزیکل پراپرټي دا کیمیکل پراپرټي دا، او دا چې د اکسیجن چې کم کیمیکل پراپرټي دا ان فزیکل پراپرټي دا نو هغه به چینج کیږي. نو نمبر فرست مو وایو چې کمپاوند څنګه جوړیږي. نو اوله مو وایو چې کمپاوند یا compounds are formed by the chemical combination. چې همیشه بس کېږي په دې کې موږ سره chemical combination کېږي، او کله دې په دې موږ physical combination وایو نو بیا موږ سره compound نه جوړیږي. دویم څه دي constituents of the compound will be lose his property. صحیح شو، لکه څنګه چې ما خبره وکړه چې موږ سره څه دی، اکسیجن دی او هایدروجن دی، نو د خپل پراپرټي دی. خو چې کله موږ سره واټر جوړ شو نو د واټر پراپرټي به د اکسیجن او د هایدروجن نسوي او ټوټلی چینج وي. او دریم وایو چې دا موږ سره څه دی، کیمیکل کمبینیشن دی. نو کیمیکل کمبینیشن واپس کمپوننت ته ډیوایډ کول، کمپاوند کمپوننت ته ډیوایډ کول سوي موږ سره ګران وي. نو it cannot be easily converted into its component یا reactant. چې څنګه جوړ شوی دی نو هغه ته واپس دا مونږه په اسانۍ باندې نشو کنورټ کولای. صحیح شو، نو دا مونږ سره څه شو، دا مونږ سره کمپاوند ټاپک شو. دین علاوه ضروری نه ده چې موږ د واټر اگزامپل ورکو. دین علاوه چې کوم د موږ سره ډیر شي اگزامپل د کمپاوند شته دی چې پای کې موږ وایو کاربن ډای اکساید. نو کاربن ډای اکساید کې کوم ګورو نو دلته بای اټامیک ریشو صدا 1:2 ده. د چا په منځ کې، د کاربن ټو اکسیجن په منځ کې. صحیح شو چې د کاربن او اکسیجن منځ کې چې ریشو دا موږ سره 1:2 ده. اینڈ بای ماس ریشو څه ده، نو په بای ماس ریشو کې موږ وایو چې دې ریشو موږ سره دا 12:32، مطلب 12 ګرام اف کاربن او 32 ګرام اف اکسیجن دا چې کوم دې ملاويږي به نو سبا کوي اب موږ سره 1 کاربن ډای اکساید مالیکول جوړي. او کدا موږ سره چینج شو نو بیا موږ وایو چې موږ سره کمپاوند څه شو، چینج شو. چې کمپاوند کلم چینج کیږي نو فزیکل پراپرټي اینڈ کیمیکل پراپرټي هم سره چینج کیږي. ها، دین علاوه موږ وایو چې کمپاوند موږ شو کوو په څه باندې، په کیمیکل فارمولا باندې. بس کیمیکل فارمولا څه ده، نو کیمیکل فارمولا لکه څنګه چې موږ الیمنٹ ویلا چې الیمنٹ موږ شو کوو په څه باندې، په سیمبل باندې. سیمبل سو شارټیست نیمو دغه چې موږ کیمیکل کمپاوند شو کوو په څه باندې، په کیمیکل فارمولا باندې. صحیح شو، نو کیمیکل فارمولا څه ده، نو کیمیکل فارمولا موږ وایو چې دا موږ سره سمبولیک ریپرزنټیشن دی د یو کمپاوند لپاره. صحیح شو، مطلب په دې کې کم کم ایټم شامل دي نو هغه مونږه سوکو سیمبل باندې شو کو. نو د ډیفینیشن مونږ وایو چې دا مونږ سره څه دی، دا symbolic representation of a compound. صحیح شو، وس دا مونږ څه شو، دا مونږ سره کیمیکل فارمولا شو. کیمیکل فارمولا سره سره موږ وایو چې کومه یو کیمیکل فارمولا وګورو نو اوب موږ ته په څه باره کې ډایرکټ انفارمیشن نه کوي. نو موږ وایو چې دا موږ سره څه کوي، it tells us about two things.
د دوه شیزونو په باره کې موږ انفارمیشن نه کوي کم انفارمیشن نه کوي نمبر فرست atoms present in compound په کمپاوند کې کم اټم مو سره پراته دي او دې سره سره مو وایو چې موږ له سره کوي ratio of the atom چې داغه اټم چې په کمپاوند کې موجود دي نو داغه ریشو څه ده مطلب سونه اټم د یو بل سره یو ځای شوي دي او سه جوړ کړی دی مو سره یو کمپاوند جوړ کړی لکه څنګه چې